څنګه کول چې د کمپیوټر پاسورډ معلوم کوم؟ موږ کله چې موږ یو پاسورډ کمپیوټر ته ورکوو، نو دا پاسورډ چیرته ذخیره کیږي او څنګه باید له هغه نه کاپي واخلو؟ د دې لپاره باید موږ او تاسې اول باید د رجسټرې نه کاپي واخیستل شي، بیا د هغه فایلونو نه چې هلته پاسورډ کې پروت وي. نو د دې لپاره باید یو داسې پاسورډ نه کاپي اخیستل لکه کنټرول پینل کې چې موږ کنټرول پینل کې راځو، یوزر اکاؤنٹ کې او دلته راځو، هغه یو ریسیټ ڈسک اخلو. دا د پاسورډ نه کاپي اخیستل دي، خو که چیرته یوزر پاسورډ هم چینج کړي، بیا هم موږ کولای شو پاسورډ چینج کړو. دا پاسورډ نه کاپي تا واخیسته، خو البته ته بیا معلوم نه چې دا پاسورډ چای ده. پاسورډ نه کاپي اخیستلو لپاره یو بیا د سی ایم ڈی له لارې پاسورډ هک کول دي. هغه اوس مثال زه د کمپیوټر مخکې پاسورډ نه یم بلد، زه دلته راځم چینجوم، پاسورډ چینج کوم، کورنٹ پاسورڈ مات نه مرم، نیو پاسورڈ کوم یو، او بیا راځم نیو یو کنفرم پاسورڈ کی ون ور کوم. دا مخکنی پاسورڈ مات نه معلوم، زه نه یم خبر. نو دا زه پاسورڈ نسم چینج ولای چې خو بیا لدی په سی ایم ڈی کې مش کولای شو. بیا لدی سی مش ته مخکنی پاسورڈ معلوم مش راځو، او ته نیټ یوزر یا یوزر نیم کمپلیټ ټایپ او یا هم سیستم ویریبل ور سره کارو، یوزر نیم دین پاسورڈ ټایپ او 1 اند ایگزیټ پاسورڈ کمپلیټلی سکسیسفل اند ایگزیټ کوم. د کمپیوټر پاسورډ یو ده، د کمپیوټر پاسورډ وس د دې یوزر پاسورډ 1. نو زه به څنګه معلوم زده یو پاسورډ ده؟ نو د دې پاسورډ لپاره ډیره مهمه طریقه دا ده چې عموما پاسورډونه انکریپټ کیږي. پاسورډونه بیا پنځه ټایپ باندې انکریپټ کیږي، یو هیش از دی ان ټیل ایمز دی او ایم ڈی 1 2 3 اپ ٹو 5 پورټ سیستمونه انکریپټ کیږي. نو موږ غواړو چې هغه پاسورډ څنګه لاس ته راوړو، ځکه هغه مایکروسافټ کا پاسورډ داسې چیز دی عموما په یو فایل کې هغه معلومیږي. نو دا فایل نه انکریپټ کیږي، چاته نه معلومیږي دا څه رقم پاسورډ د انکریپټ ډیټا ویل. یوازې پایتون کې ځینې کم سافټویر نه کولای شي انکریپټ ډیټا پلاین ټیکسټ ته چینج کړي. د مثال په ډول په دې کې یو پاسورډ د مثال راځم، یو فایل بیا موږ څنګه اوس مثال دا یو فایل درازم د هیکینګ ټولز کې سی ایف ریډر، په دې کې ډیټا انکریپټ کړل. زه ډیټا کوم 1 لیکم، هغه د هغه انکریپټ حالت د پاسورډ ډیټا داسې کیږي. نو دا معلوم نه چې پاسورډ چې د نو انکریپټ ډیټا پیدا کول خو بیا بیخي سخت دی، یا لیک دی فایل نه موږ نس کولای شي دا پلاین ټیکسټ پلس راوړو. نو د دې لپاره باید موږ اول د ريجستري نه یو کاپي واخلو چې پاسورډ مون پر ريجټیټ کې ذخیره کیږي. دلته راځم او ريجټیټ نه یو کاپي اخلم. د دې کاپي اخستلو لپاره باید تاسو لوکل ماشين ته راشي او بیا په دې رائټ کلیک وکړئ او دا ایکسپورټ کړئ. په ډیسکټاپ به ایکسپورټ کړئ او سیم نیم ورته ورکړئ او بیا د هیو فایل سیستم سلیکټ اینڈ دین سیو کړئ. کله چې دا سیو کو بیا سیستم نو کاپي واخلئ، رائټ کلیک به کړئ، ان ایکسپورټ به کړئ او دلته کله چې ایکسپورټ وي نیم ورته ورکړئ په ډیسکټاپ باندې، نیم ورته ورکړئ سیستم، او سیستم کې بدل ته هیو ريجټ فایل سلیکټ اینڈ سیو به کړئ. دا ایکسپورټول نو که ځکه دی کې ډیری ویلیو سیټ دي، نو په خاطر باندې ډیټ ټایم نشته. اوس پاسورډ یو ده، نو زه که چیرې ماته پاسورډ نه معلوم زه به څنګه پیدا کوم؟ لمر سره په کمپیوټر کې همیش د کاپي لپاره یا د چا د پاسورډ معلومولو لپاره دا فایل نمبر ته ډیر مهم دي. که زه دا بل کمپیوټر کې چې کوم کول سم پاسورډ ترې نه راوباسم، د دې دوه نه یا د دې کمپیوټر خپل پاسورډ دا دوه فایل نه سلمه سره هر ځای پراتی ځکه کول سم پاسورډ ترې نه وباسم، څنګه پاسورډ باسم؟ تاسو دلته ډایرکټ نه کولای غو سمپل ډیفالت ویلیو لري نه کولای چې تاسو اوس هغه کې انکریپټ ډیټا پاین کی. او دې کې یو بل سیستم هم د سیدا بایټ دا ناٹ کاپیبل د ناٹ ایڈیټیبل د ناٹ موډیفای کیج ناٹ ډیلیټیبل د، یعنی دا ډیر سټرایک لیکر لري، ډیر سکیورټی لري، نس کولای ساده باندې تو کاپی کی یا ډیلیټ کی یا موډیفای کی. ځکه دې کې پاسورډ پر ډیر مهم خبره ده، نو هغه ډیر ټاپ سکیورټی هم لري. اوس غواړم دینه پاسورډ لاس ته راوړم، دې لپاره یو سافټویر دا هغه بایټ تاسو انسټال کړئ کین انیبل په نام باندې، ډیر ایڈوانس سیستم لري. په دې کې اول مهم خبره دا چې باید موږ فایروال ډیسیبل کو، هغه مهم نه. السلام علیکم وال نو راځو دې ته اوس دا یو میسج مشترکه چې هغه باید موږ چې وکړو فایروال باید ډیسیبل کو، وس انیبل د فایروال موږ کولو سی ایم ڈی لاره هم چې کو انیبل اینڈ ڈیسیبل کو. یو نیکسٹ سٹاپ پروسیس په نامو پروسیس ټایپ او هغه به سرویس یا پروسیس ټایپ اولای سو یا سرویسز ناراضو هغه فایروال پاینټ کو او بیا چې کو سٹاپ او یو دا طریقه ده بل دی لاره کولای سو موږ نیټ سٹاپ کو او پروسیس نیم ورته ورکو موږ ټوای فایروال. په دې طریقه سره موږ کولای سو بل په دې نمونه نیټش فایروال سیټ اف
په دې طریقه موږ کولای شو سټاپ وکړو او موږ کولای شو د کنټرول پینل له لارې هم چې کو سټاپ کو سټارټ کنټرول او بیا راځو دلته سکیورټی سیستم ته یا د دې ځن چې کو آیکن یې بیلو او دلته راځو او دلته راځو فایر وال ډیسیبل کو په دې کلیک کو هغه ستاسو خپله خوښه ده په دې باندې پرایویټ نیټورک لپاره یا دې ځای نه ټرن اپ او ټرن آن ترازو نه ریکمینډیډ ده او بل دې ځای دا اوکے کو فایر وال به ډیسیبل سي نو فایر وال ته ضرورت نه لرم موږ سافټویر اوپن کو کوم دوه کاپیان اسما سر سیستم نه میخستې او سیم نه میخستې ده د هغو نو وس ډیټا انکریپټ سوي ده هغه نه پاسورډ باسم د پاسورډ د استلو لپاره کته چې په چا باندې یو ډیر شکل لري مثال هغه شاید دې یو پاسورډ ورکړي مثال زه خپل غل لپاره یو لیست جوړوم شاید داسي یا شاید هم داسي یا داسي پاسورډونه داسي زه اټکل کوم هغه پاسورډونه د څور کوم ټایپو مې نو د دې نه تاسو خپل لیست جوړول سي او تر مخکنی په دې سافټویر کې یو لیست موجود ده نو هغه سافټویر لپاره کریکینګ باندې کلیک کوم دا مخکنی چې کوم رائټ کلیک کوم پاسورډ دسته کوم او دا ډیلیټ دا مخکنی ډیټا ایسته کوم ان ټی ال ایم باندې کلیک کوم او د فایل سلیکټ کوم امپورټنت سیم فایل سلیکټ کوم سیم فایل سلیکټ کوم هغه چیرته دی په ډیسک ټاپ ده دلته به سیم فایل اوپن کوم بیا به راسم دې نه سیستم فایل به اوپن کوم کله چې زه غواړم سیستم فایل اوپن کوم دا 14 ایم بی وزن هم لري د دې فایل دا فایل نور مشته مهم نه ده د دې دا انکریپټډ اگزاډ شي من نمبرونه زموږ کار دي دا به اگزیټ کوم او دا به دلته شي کوم پیسټ کوم او نیکسټ به وم دا دو ایم پی ٹی دی ایم پی ٹی دی اندا چې دا داسته ډیټا خو هغه معلومه نه ده یعنی دا پاسورډ لري ان ٹی ایل ایم یعنی دا د دې فارمیټ ده د انکریپټینګ سیستم ده نو ایل ایم او ان ٹی ایل ایم سینو په دې باندې رائټ کړی کوم څو قسم اٹیک ور باندې کیږي او ډکشنری اٹیک د ورډ فاست او سایبر لینک یا ان سایبر انالایزز اٹیک ده نو زه ورته وایم نه ډکشنری اٹیک ور باندې کوم نو دلته راځم ان ٹی ایل ایم انتخابوم کدا فایل تاسو سر نه وي نو څنګه به کوم ریو فایل د ډکشنری به اوپن کوم په دې رائټ کلیک کوم او هغه د سافټویر سره تر مخکې دا ډکشنری موجود دی باید پاسورډ په دې ډکشنری کې موجود دی ځکه هغه چیک کوي کمپیر کوي نو بیا راځم دې ځای نه کاین ورډ لیست سلیکټ کوم او په دې کې ډیر سافټویر نه پراته دي په دې کې مکمل لیست ده او په دې لیست کې به نو هغه پاسورډ نه تاسو موجود په دې کې ډیر سافټویر ورډز دی بیا نو هغه کمپیر کوي په دې کې ډیر پاسورډونه دي چې هغه ډیر معیاري په ټول نړۍ کار شوی دغه پاسورډونه دلته پراته دي نو دا پاسورډونه دا لیست سلیکټ کوم او دا اوپن کوم اوس دا چې کوم دا سرچ کوم دا سر کمپیر کوم بس په دې باندې سٹارټ بٹن وم هغه پرسنټیج باندې بس په دې باندې کار روان ده فلاین ټیکسټ دا انکریپټینګ ډیټا او پاسورډ څه ده یو ده پاسورډ مات معلوم شو ا ټیکسټ ټاپ اٹ او کریک اٹ شو نو کریک اٹ شو پاسورډ څه ده پاسورډ یو ده نو بیا کولای سم زه داسې طریقه باندې کبل پاسورډ کبل پاسورډ کزر اعظم پاسورډ چینجوم مثال لازم دلته پاسورډ دې ته چینجوم دلته اعظم سی ایم ڈی تا اور اعظم نیٹ یوزر جاویدان اینڈ ون ٹائپ او مائی ایگزٹ پاسورڈ چینج سو کنا زدا مخکنه لیست چیک کوم دے پاسورڈ ون سو مخکنه لیست ټول استکاوم بیا د دې لپاره راځم بیرته دا دوه چیک کوم دا هم ډیلیټ او ما راځم ریجیټیټ دا ریجیټیټ څه کلر علم بیرته هم دا رائټ کلیک کوم ایکسپورټ او ما اسکن می ایکسپورټ کو په ډیسک ټاپ ان سیم نیم کوم او دز ان لیست نه دا ډیټا فارمیټ سلیکټ کوم په دې ایکسټنشن بای سیو سی دا ټوای برانچ ڈز ناٹ سیم اے آن ڈیسک ٹاپ باندھی بالکل صحیح تھا بائٹ سیو کریکٹ پات از گیون اوکے ڈیسک ٹاپ باندھ بالکل صحیح تھا بس یہ ٹاپ کے دے باندھی رائٹ کلک کوما اور ایکسپورٹ کوما دے جانا ہے فائل سلیکٹ آن سیل پر کوما ڈیسک ٹاپ باندھ مکھنے فائل باندھ موجود نہیں بس ایکسپورٹ سو اوس دا سسٹم ایکسپورٹ او مدد تر اعظم او ډیسک ټاپ باندې او درته ورته سسٹم او سسٹم می ایکسپورٹ نه وایي فایل ټایپ انتخاب کوم او د زنه سیو ام دا به ایکسپورٹ څخه دا ډیر سایز لري ډیر غټه ډیټا د دې ټول ویډیو وی داخلي چې څخه پدې کې ډیر ډیټا پرته ډیر ویډیو د سسٹم پرته نو کله چې مدد واړه ایکسپورٹ کو دا بل کمپیوټر کدا سافټویر کې نه نه بل پنامو یو سافټویر دا هغه تاسو کولای شئ لکه دا نه ډاونلوډ کړئ www.oxid.it څخه ډاونلوډ اولای شئ عام ډول باندې دا ډیر
پرمختللی سافټویر دی هیکینګ لپاره ډیر آپشنونه لري. مثال کولی شو نیټورک هیک وکړو، که تاسو د هغه بیک اپ کاپي ولرئ، که د یو نیټورک نه دلته تاسو رایټ کلیک باندې وکړئ، د هغه یو کاپي واخلئ، بس تاسو کولی شئ د هغه پاسورډ هم فایند کړئ. مختلف تخنیکونه نور هم ورسره کارولی شو. کله چې دا ایکسپورټ په دی خو ډیر فایلونه ډیر ویلیو وي دي، که کولی شو دا ټول کاپي شوي دي له موږ سره، په دې کې ویلیو دی، یو اس بی وی ویلیو وي، ډیر ویلیو چې کولی شو. نو باید کین انیبل سافټویر موږ اوپن کړو او بیا راس بیا په دې باندې وکړو، کریکنګ باندې کلیک وکړو، بیا دلته راځو او بیا په دې باندې کلیک کوو، او بیا راځم ډیسک ټاپ سلیکټ کوم او په دې کې سیم ډبل کلیک کوم، او بیا راځم په دې کلیک کوم، دا سلیکټ کوم او براوز کوم. کله سیم براوز کوو، سیسټم فایل سلیکټ کوم، کله مزه سلیکټ کوم، بیا دې ځای نه راځم، په دې باندې رائټ کلیک کوم او دا کاپی کوم او دا ایگزیټ کوم، رائټ کلیک اینڈ پیسټ کوم دلته، بیا نیکسٹ وهم. بیا دا انکریپټ پاسورډ لري او دا دوه پاسورډونه نه لري، نو بیا په دې باندې رائټ کلیک کوم او ډکشنری اٹیک ور باندې کوم. ډکشنری اٹیک سره باید لیست باید تاسو سلیکټ کړئ، کدا لیست نه درته بل لیست تاسو جوړ کړئ، تاسو خپل خوښ خو زه دا هم ته کم د دې سافټویر سره راغلی هغه لیست سلیکټ کوم. بیا راځم دلته او پروګرام فایل سره راځم او بیا کین انیبل سلیکټ کوم او ورلس سلیکټ کوم، ډبل کلیک ور باندې کوم او بیا ځنه سٹارټ کوم. اوس دا پرسنټیج باندې چې کی سرچ کوي، اوس نتیجه معلومی. پرسنټیج په دې څونه ډکشنری زیاته یا غون شت زک پاسورډ پاسان سره پیدا کیږي. پاسورډ انکریپټ شو، دلته دا انکریپټډ ډیټا ده او دا یم ریزلټ د پلین ټیکس، بس دا ونی پاسورډ ده دی او بیا کولی شم کلوز هم وایرلیس لري، تاسو کولی شئ وایرلیس ډیټا کیوري رنګ کولی شئ، یعنی ایکسل یا ایکسس په تاسو کنیکټ وو، یا هغه دوه قسمه ډیټا ټایپونه کولی شئ، کوي ایم ڈی پی او ایس ایس ای ڈی بی باندې ایکسل لري ډیټا بیس، یعنی مایکروسافټ ډیټا بیس باندې کولی شئ، تاسو هغه پاسورډ ان هیک کوي، یعنی کوم ماکرو پاسورډ نه چې ولري. مختلف آپشنونه دي، ان شاء الله نور بیا کارو. سنایپرنګ سسټم د انسان کولی شو، اے آر پی ټیبل لاره هوسټنګ کولی شو، ډومین سسټمونه راوټر او پاسورډونه چې کولی شو، ډېر ښه آپشن ده. دا پورټیبل فایل ترانسفر پروټوکول نه، دا پروټوکول نه دي کولی شي، ٹی پی آی پر ټیکسټ ترانسفر پروټوکول نه، مختلف فارمیټونو لپاره دا کار کو. دا د یو پاسورډ پاینټ کولو طریقه چې هغه څه فارمیټ کې وي د انکریپټ سیستم سره وي. پاسورډ نور هم د هیکینګ ډېر طریقې لري د ونډوز، خو یوه هم دا بهترین ده. که تاسو غواړئ څوک هم پاسورډ هیک نه کړي، نو باید تاسو دې ځنه سی ایس کی پاسورډ استعمال کړئ، او هغه دې ځنه اپډیټ کړئ، کولی شئ دې ځنه سٹارټ اپ پاسورډ ورکړئ، دا نه هیکیږي. یا یو ایس بی یا فلاپی ډسک د یو ایس د پاسورډ په ډول باندې کمپیوټر تمہارے پہ کړئ.